بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د زمری او د ځنګلي حیواناتو باسو مباحثه را روانه ده. زمری د جد و جهد کوشش او نمائندگی کوي او د زمری دلایل ټول د شریعت موافق دي، او ځنګلي حیوانات د توکل او په خپل تقدیر او نصیب باندې زور ورکي. او درس دې شعر پورې را رسیدلی و، تیر درس. گرچه این جمله جهان پر جهد شد، گرچه این جمله جهان پر جهد شد، جهد کئی در کام جاهل شهد شد. نننې سبق د دې عنوان نه شروع کیږي، مقرر شدن ترجیح جهد بر توکل و تسلیم. مقرر کېدل یعنی جهد لا ترجیح ورکړی شوه په توکل و تسلیم باندې. خبره د زمری څه شوه، آخر کې د دلایل مضبوط او هغوی غلی پاتې شو. زین نمت بسیار برهان گفت شعر، کس جوابان جبریان گشتند سیر. روبه و آهو خرگوش و شغال، جبر را بگذاشتند و قیل و قال. عهدها کردن با شیر ژیان، کاندرین بیعت نیفتد در زیان. قسم هر روزش بیاید بی ضرر، حاجتش نبود تقاضای دیگر. عهد چون بستن و رفتن آن زمان، سوی مرعا ایمن از شیر ژیان. جمله بنشستند یک جا آن وحوش، افتاده در میان جمله جوش. زین نمت بسیار برهان گفت شعر، د دې قسم نه په دې روش باندې ډیر دلایل زمری وې. کس جوابان جبریان گشتند سیر، چې د زمری د جواب نه هغه جبریان چې د جبر قایلو دغه ځنګلي ځناورو هغه څه شو، سیر موړ ته وایي، خو مراد ته دلته عاجز شو یا د جواب نه هغې قناعت ومونده. روبه و آهو و خرگوش و شغال. روبه لومبړې ته وایي، روبه یې لیکلې روباه وایي اصل کې. و آهو اوسی ته وایي چې هغه ډېر ښکرونه وي. خرگوش سوی ته وایي او شغال ګیدړ ته وایي. دا ټول حیوانات چې جبر را بگذاشتندو قیل و قال، دیو جبر پرېښودو، جبري عقیده او قیل و قال باسو مباحثه. مطلب دا دی چې گفتگو ختم کړه، مذاکرات ختم شو. دیو دا زمری خبره ومنله، خو زمری ته ووی عهد ها کردن با شیر ژیان، کاندرین بیعت نیفتد در زیان. دیو وعده او قرارداد کو داغه ژیان غضب آلود غصناک زمری سره. دا اکثره پارسی زبان شیر وی، شیر ژیان، او بعضی پارسیوانان د دې شعر تلفظ کوي. نو چې تاسو کم یو وایي عهد ها کردن با شیر ژیان، کاندرین بیعت نیفتد در زیان. دغه غصناک زمری سره دیو یو واده او عهد وکړو چې موږ تا سره یو معاهده کوو، انشاءالله چې موږ د کومې خبرې عهد کوو او تا سره بیعت کوو، تا ته به نقصان نه رسیږي، ته به په نقصان کې نه پرېوځې. قسم هر روزش بیاید بے ضرر، حاجتش نبود تقاضای دیگر. قسم قسمت ته وایي، حصہ. ستا چې کومه حصہ د هره ورځې ده، موږ به تاله داسې یو پروګرام جوړ کړو چې تا ته به یو زنده سر حیوان درلیږو، ستا مناسب، او ته په ځنګل څه مه کوه، مه راځه، موږ پسې ګرځه ما چې موږ په ارامه ژوند تېرو، ته ځنګل ته مه راځه. بې د نقصانه به تا ته خپله حصہ قسمت نصیبه در رسی. حاجتش نبود تقاضای دیگر، او ستا به د نورې تقاضې ضرورت نه پاتې کېږي. انشاءالله موږ ته به مړېږي، موږ چې څه درلیږو ستا حصہ.
احد چون بستند و رفتن آن زمان سوی مرعا ایمن از شیر ژیان. دیو زمری سره دا خبر وکړه چې ته په ځنګل باندې منګ پسې عمله مکوا او تا ته به ستا حصه در رسی منګ به یو حیوان در لیګو. نو احد چون بسن کله چې دا معاهده وکړه او زمری لاړو او دی واپس چراغا ته را لخپل زیتا سوی مرعا مرعا نه مراد چراغا چې کله کم ځکه چې به دې ګرځېده او چراغا وا ایمن از شیر ژیان او په داسې حال کې چې دیو بې خوف او په امن کې وو د دغه غوسناک زمرینه. جمع بین شستن د یک جا نحوش افتاده در میان جمله جوش. ټول کې ناستل یو دغه وحشي ځناور او په دې ټولو کې ټول په جوش او جذبه کې راغلیو او داسې یو بل سره باس کولو چې وس با د تاول بل سوک ورلیګو په ست طریقه به موږ دا کار کو چې د ورځې یو یو ورلیګو. هر کسی تدبیر و رای می زدن هر یکی در خون هر یک می شدن. هر یو تدبیر او فکر و نظریه وړاندې کوله یو چورت او سوچ کولو او هر یو با د بل په خون کې لاس وهلو. لانی هر یو دا کوشش کولو چې زبچم اول دا بل زمانه مخ کې شي خپلو کې باسو مباحثه وا خپلو کې دا زناور نه جوړېده. عاقبت شد اتفاق جمله شان تا بیایت قرعی اندرمیان. آخر انجام د ټولو په دې خبره باندې اتفاق راي چې یو قرعه کشي یا قراندازي وشي. پښتانه چې ورته خسنې وي چې خسنې به اچو چې د چا په نمرو وت ار ورځ هغه به زمری له لیګو. قرعه بر هر کی افتد توماس بے سخن شیر ژیان را لقماس. قرعه بر هر کی افتد د هر چا نوم چې په قرعه کې روزي یا یو نسخه کې دا سره قرعه بر هر کو زند او توماس هغه به داغه طعامی د چا نوم چې په قرعه کشه کې راوتو ار ورځ بے سخن شیر ژیان را لقماس بغیر د خبرو بغیر د چې بیا پکې دغه کس خبريو کی چې د چا په نوم خسنه رو په چروته هغه به د شیر ژیان خوراک وي د دغه خشمالود او غسناک زمری. هم برین کردن د ان جمله قرار پدې باندې هغه ټولو سوک فیصله وکړه. قرعه مت سر بسر را اختیار دغه قراندازي ټولو ته خو خراله ټولو دا وی بس ټیک ده. قرعه بر هر کو فتاده روز روز قرعه بر هر کو فتاده روز روز سوی ان شیرو دویده همچو یوز. په هر چا نوم چې به قرعه کې روته ار ورځ په ورځ بس خبره شروع شو د ورځ نه چې د چا نوم براوته به زمری ته لېګه. سوی ان شیرو دویده همچیز د چا په نوم چې به د چا نوم چې به قرعه کشه کې روته سویان شیر په طرف د غزمری او د ویډیوغه په منډه والی لکه د یوز لکه د پړانګ پشان یوز دا ښکاری پړانګ د پړانګ نه لګ وړو کی دته به پرسیوان سګي شکاری مو ښکاری سپه دا د تازی سپی پشانی د پړانګ نه وړو کی نری اوګد خدا په سرعت او منډه کې مشهور. نو دا به کور کې د تربیت ور کولو او په دې ښکارونه کول څنګه چې په سپی به ښکار کول هغه ته به یوز وې دی ورته پوردو کې چی تالی کله به هر حال دا وړو کې شان پړانګ د پړانګ په شکلو خو په سرعت او تیزه کې دا ډیر مشهورو لکه د یوز پشان دغه پړانګ کاری سپی پشان بده سو پمنډتلو او دا یوز په ګلستان کې مدار راغلو. دور جوانی بشد از دست من آه در غان زمن دل فروز قوت سرپنج شیری برافت رازی مکنون به پنیری چیوز. قوت سرپنج شیری برافت زما قوت او سرپنجه چې د زمری په شان طاقتو زما په منګولو لاسونو کې هغه ختم شو. وسپا لکه د یوز په شان په پنیر باندې ز راضی ما. د یوز متعلق د متعلق دا خبره مشهوره ده چې کله مالک د اخکار په سیولیږي او د اخکار کې ناکام شي د ډېر غوسه راشي بلکې بعضی وخت په خپل مالک هم د غوسې نه حمله کوي. نو مالک دا چلو کې د پنیر ډېر خوخي نو پنیر ورته ونی رو دی راشي پنیر سټي نو سادي وایو چې هغه مثلا
هغه طاقت د ځوانۍ لاړه، اوس لکه د یوس په شان د دغه ښکاري سپي په شان یا د دغه زه په پنیر راځي ما، یعنی زه ډېر کمزوري شوم. انکار کردن نخچیران بر خرگوش در تاخیر رفتن بر شیر. دیو داسې خسنې به اچولو یا قرعه کوله چې ناڅاپه د خرگوش نمبر راغی، د ده په نوم قرعه رووته، د ده نوم رووته. خرگوش سوی ته وایي او هوسۍ ته آهو وایي، هغه ډېر ښکرونه چې اوچته دنګه. او خرگوش دا د دې پیشو عمره دا وړه او غوږونه یې لږ اوږده وي، ځکه ورته خرگوش وایي. غوږونه یې د خره په شان دي، د خر غوږونه اوږده وي. انکار کولو ښه، کله چې د خرگوش نمبر راغی د په نوم پچه رووته، نو د زمري ته پتلو کې تاخیر کولو او انکار یې کولو نه تلو. نو دی ورته په قار شو دا نورو چې ته ولې نه ځې؟ چون به خرگوش آمد این ساغر به دور، بانگ زد خرگوش کی آخر چند جور. کله چې سوی ته دا ساغر په نمبر کې رو رسېده، دور نمبر ته وایي ساغر، دا یې هغې سره تشبیه کو چې په نمبر به خلکو پخوا شراب څکله چې چاته به جام ورسېد داسې به په قطار یو یو له به ورکولو. همدغسې کله چې د سوی نمبر راغی، بانگ زد خرگوش، د چغه وواله خرگوش کی آخر چند جور، آخر تر څو به موږ دا ظلم برداشت کوو چې زمري له به مفتو کې یو یو ورلیږو. ولې؟ قوم گفتندش که چندین گاه ما جان فدا کردیم در عهد و وفا. قوم ورته ویلې چې دو څومره پیرې څومره وختونه منګه په عهد و وفا کې ځانونه قربان کو، زمري سره معاهده کړې ده، هغه موږ وفا کو، یو یو ورلیږو. نو دومره وخت موږ دا معاهده په ځای کړه. تو مجو بدنامی ما ای عنود، ای عنوده، ای سرکشه، ای ضدی، ته زمونږ بدنامی ملټوه. مجو یعنی جستجو مکن. تان رنجت شیر یا شیر، تان رنجت شیر، رو تو زود زود، چې زمری خپه نشي ګورې، تو زود زود رو، دا روی د بیرو ناغشته باید حذف کړي بیرو. بعضی خلک رو وای، تان رنجت شیر تو روزو زود، نو دای د برو ناغشته. پارسیوانان بعضی خلک چې وای ځنو برو وای، څوک بیرو وای، نو چې با حذف کې د برو نه نو رو پاتې شو، او چې د بیرو نه حذف کې نو رو پاتې شو، نو دواړه صحیح ده. تان رنجت شیر رو یعنی بیرو تو زود زود زر زر. جواب گفتن خرگوش نخچیران را و مهلت خواستن. جواب ورکولو د دغه ځنګلي ځناورو سوی لرا، جواب ورکول د سوی دغه ځنګلي ځناورو لرا و مهلت خواستن، او د دوی نه مهلت وغوښت چې ماله لږ مهلت راکړې زه ورځمه. گفت یاران مرا مهلت دهید تا به مکرم از بلا بیرون جهید. دی سوی وی ای یارانو ماله لږ وخت راکې، مهلت راکې چې زما په تدبیر سره د دې بلا نه بې خوفه شي، د دې مصیبت هم خلاص کم. تا امان یابد به مکرم جان تان، مان دین میراث فرزندان تان. چې زما په مکر په دو مانو راځي، مکر هیلې تم وای په منفي معنا هم راځي او یو په تدبیر هم راځي، چې ته یو تدبیر کې صحیح تدبیر کې. نو دلته په دویمه معنا چې زما په دې تدبیر سره امان پیدا کی ستاسو ځانونه، مان دین میراث فرزندان تان، او تاسو د زامنو د میراث د اولاد د پاتې شي تاسو ته. زدل ما یو هیلو تدبیر کړی دی د هلاکو ما مطلب داو، او د دنه چې خلاص شي نو دا زمونږ میراث دی، زمونږ بچو ته به پاتې شي. هر پیامبر امتان را در جهان، همچنین تا مخلص می خواندشان. اوس مولانا روم انتقال کوي د خبرې ته چې هر پیغمبر چې په دور کې د خپل امتونو لرا په جهان کې دیو مخلص ترا بلل، زید خلاصی ته کوشش کول چې د بلو مصیبتونو نه په امن کې د شیطان او نفس نه داغیو د تباهی نه. امتان اصل امت چې دی د دې جمع امم ده، دا عربي ده، جمع د امت سره راځي امم، لیکن مولانا په پارسی سره جمع کړی ده، تړلې دلته امت نه امتان علی پونون اکثر د پارسی جمع لکه کودک
کودکان مرد الف نون چې اخر کې راولي نو جمع کیږي مردان سړي نو مولانا امت امتان امتونه نو دا صرف د مولانا خصوصیت دی بل څوک پارسه کې دا مستعمل نه دی د چې سو ویلې مغه بس جمع ده چې کم الفاظ استعمال کړه بعضی الفاظ داسې استعمال کړي دي چې هغه عام پارسه کې هغه نه استعماليږي همچنین تا مخلص می خواندشان کس فلک راهی برون شو دیده بود در نظر چون مردمک پیچیده بود ولی چې د فلک نه د دې اسمانو د دې دنیا نه لار د بهر وتلو بیرون شو یعنی د بهر وتلو بیرون شو به معنی بیرون شدن چې د دې دنیا نه په کومه طریقه بهر کېږي دا یو امتحان دی یو قیدخانه ده در نظر چون مردمک پیچیده بود او د خلکو په نظر کې دا پیغمبران لکه مردمک پیچیده و په ظاهره کې واړو او پکې کار ډېر لوی کولو د خلکو په نظر کې لکه د سترګې مردمک د سترګو د تور ته وایي چې یو ټکی دی او دیتا مرجومک هم وی پارسه کې مردمک یا مرجومک یعنی د سترګو عدسیه د سترګو تور ورته پښتو کې وی او په عربی کې ورته انسان العین هم وی ٹھیک شو اغه د سترګو تورواله چې د سيزونو تصویرونه سکیا پدې کې واقع کیږي نو داګه ته مردومک کوي یعنی دا پیغمبران د خلکو په نظر کې د کسي پیچیده وو ټیکو واړو مردومشون مردومک دیدن د خورد مردومش خلکو دغه پیغمبرانو لرا لکه دا مردومک د سترګو واړه لیدل څنګه چې مردومک د سترګې وړو کی در بزرګي مردومک کسرانه بورت او په لویوالي دغه مردومک کې د سترګو تور چې کم دی چا دا حقیقت احساس نکو دیته و نه رسیدل چې دا مردومک په ظاهر کې دا وړو کې دا ټاکې د سترګې خو دې کې څومره لوی کمال دی د دنیا څومره تصویرونه منعکس کوي دنیا پکې ښکاري د هر څیز دې کې څومره لوی کمال دی یعنی پیغمبرانو حقیقت ته د خلک و نه رسیدل دیو چې سکړي د امتونو د خلاصي د پاره کړی دي اعتراض نخچیران بر سخن گفتن بر سخن خرگوش اعتراض دغه ځنګلي زناورو په خبرو دا سوی باندې قوم گفتندش کی ای خرگوش ای خرگوش دار خیش را اندازه خرگوش دار قوم ورته ویلی چې په دې اوله مصرع کې ای خره گوش دار وګونیسا خرگوش ته خرو وی دا گوشت ځان لکه ای خر گوش بگیر وگونیسا خیش را اندازه خرگوش تر خپل ځان د خرگوش د سوی په اندازه کې وساته خپل حیثیت د وګوره ته ډېر وړو کې دغه او خبرې د لوی دي د خپل حیثیت مطابق خبرې کوا یو نسخه کې داسم راغلی قوم گفتندش کې ای خرگوش زار قوم ورته ویلې دي زناورو ای زار ذلیل خرگوشا سوی خیش را اندازه خرگوش تر خپل ځان د خرگوش اسکم ستا حیثیت تی پاگه که وساتا هینچی لافسین کی تو از مهتران در نیاوردن اندر خاطران دا سلافه که چې د مشران او سردارانو نه دا ته چې سوی اغیو په خاطر کم دا ندی روستی چې منگا یو زمری ته سازش کو زمری منگا هلاکولی شو اغل منصوبه تیارو پلین ورته جوړو زمری ختمو ځان ته خلاصو موجب یاهد قزامان در پیاس ورنه ایندم لایقی چون تو کیس موجبی ته خود پسند پتا کې احجاب پیدا شوه دی یا ته منگ پسې زمنګ قضا او تقدیر را پسې شوه دی فیصله زمنګ د تباہی شوه د چې ته دا کارونه کې ورنه ایندم لایقی چون تو کیس کنی دا داوا دا ستا مناسب کله ده چې ته غلی غلی کېږي او چې سره د تما یو سکیم تیار کړی دی او زه زمری هلاکوم او تاسو ته خلاصوم او دا چراغا دا ستاسو د اولادونو میراث دا به تاسو ته پاتې شي کچره دا زمری تر سو ژوندۍ یو منګ به ټول حیوانات اخر ختم کی زمنګ بچیو تخم بم دلته پاتې نشي ځنګل به आवाज زمری ته پاتې ورنه ایندم لایق دم په سمان راځي ګوره دم لحظه او وختم وي هر دم هر وخت هر لحظه او دم په معنا دا आवाज هم راځي دم
دا سا او هوا تم وای. خو دلته ته دا دم چې ته خبره کې د خلې نصر وباسه مراد ته دغه خبره یا دغه دعوه ده. جواب باز جواب گفتن خرگوش نخچیران را. دلته لیکلی جواب باز گفتن دا غلط راځي. دا باز اول کې راولای. باز جواب گفتن خرگوش باز پس معنا راځي. باز دوباره بیا دوباره جواب ویل د سوی نخجیرانو لرا. باز پس معنا راغی دوباره بیا، او باز په معنا د کلاو او خکاره هم راځي. گفت یاران حق ملهام داد مرزئی فراق ویرای فتاد. دی سوی ویل خرگوشو اے یارانو حق ما ته الهام کړی دی. الله تعالی ما ته الهام راک او یو ضعیف چې زه کمزورې ما الله تعالی کولی شي ضعیف ته قوی رای ورکی، مضبوط سوچ او فکر ورکی. الله تعالی خو هر څه کولی شي. آن چې حق مثال ورکی، آن چې حق موخ مرزنبور را آن نباشد شیر را و گور را. هغه څه چې الله تعالی د شاد و مچی ته ورزده که کم هنر آن نباشد شیر را و گور را. هغه څه چې الله تعالی د شاتو مچی ته ورزده کړي دي کم علم، دا علم نه زمری ته ورکړي او نه ګوره خر ته ورکړي دي، نه ګوره خر ته ورکړي دي. الله تعالی د مچی د شاتو د مچی متعلق قرآن شریف کې وایي واوها ربک الی النحل ان اتخذی من الجبال بیوتا ومن الشجر ومما یعرشون. دا چې ګرځي او پادې ګلانو او دغه د هغې رس راکاږي او بیا یې راوړي او بیا دلته کې ګبینې جوړ کړی دی او هغې کې شات جوړوي او دا کم علم چې ورکړی دی شی وړوکی دی. مچی څومره وړه ده خو ډېر لوی ذهن یې ورکړی دی. نو د مثال ورکړی سوی چې الله تعالی زما ذهن کې یو الهام کړی دی، زه خو وړوکی ما خو تدبیر ښه دی. خانها سازد پر از حلوای تر حق برو آن علم را بکشاد در. دا دا حلوای تر د لمدې حلوا نه مراد دلته شاد یا د اصل دی. دا کورونه جوړی او د هغې د اصلو نه ډکوي. حق برو آن علم را بکشاد در. الله تعالی د دې شاتو د علم چې دا څنګه جوړی په دې خانو کې دغه در د دروازه د علم په دې مچی ته کلو کړی ده. آن چې حق آموخ کرمی پیله را هیچ پیله دان گنهی لرا. هغه څه چې الله تعالی کرمی پیله د ریخمو چنجی ته ورزده که، د ریخمو چنجی د ځان نه دا تار تاویو هیچ پیلی دان گنهی لرا. آیا پیل اتی ته وی؟ آیا هیڅ هتی په داسې تدبیر پوهیږي کم چې د ریخمو چنجی کم ریخم په کم شکل جوړی د خپلو لاړو نه؟ آیا اتی له دا علم وشته؟ ګوره اتی په دې علم باندې نه پوهیږي. نو دې خرگوش ورته ویلې چې الله تعالی ما ته ذهن کې یو خاکه اچولې ده، اگر که زه وړوکی ما څنګه چې دغه زنبوري اصل ته یا کرمی پیله ته کم علم ورکړی دی نو ما ته هم دا علم الهام کړی دی. تاسو به پوه شئ. آدمی خاکیز حق آموخت علم تا به هفتم آسمان افروخت علم. دغه خاکی انسان د الله تعالی نه داسې علم زده که چې دغه علم و اسمانو پورې رڼا راوسته. کم علم یې دته ورکو کم ځای ته ورسېده. دغه آدم خاکی چې الله تعالی دغه متعلق قرآن کې وایي وعلم آدم الاسماء كلها. نام و ناموسی ملک را در شکست کوریان کس که با حق در شکست. اگا نام و ناموس مراد حیثیت و شهرت د پرشتو اگه مات که کوریان کس که با حق در شکست. سوک چې د دې حق خبره نه په شک کې دی چې الله تعالی انسان له دومره اوچت علم او کمال ورکو نو داغه پړوندوالي کې هم شک نشته. دا گویا کې د حقیقت نه د ځان ړوند کړی دی. زاهد 600,000 سال را پوز بنده ساخان گو سال را. هغه زاهد چې شپږ لکه کاله د څه کړو 600,000 شپږ سوه زره کاله د وی عبادت کړو
د شیطان متعلق دا مشهوره ده چې د دې ملعون کېدو نه مخکې د 6 لاکه کاله عبادت کړو. نو مولانا رومي وایو پوز بندې ساخ چې 6 لاکه کاله عبادت کړو هغه نه څه جوړ کو پوز بندې ساخان ګوساله را. پوز د دې پوز او د خلی دی سی ته پوز وای. نو وای ګوساله چې وای نو دا سخوندر ته وای، د غوا بچی ته وای، پوزبند دی ته وای چې را کله څوک دا غوا لوشي نو هغه بچی ته داسې تیر سره ورواچي چې هغه نور په نشي راودلی خوله ولا بند کی. نو دی وایو دغه شیطان د ګوساله سخوندرګي سره تشبیه ک چې دغه ګوساله یا دغه شیطان ته الله تعالی پوزبند ورواچولو سره د دومره عبادت او عقل لکه الله تعالی په خپل علم او معرفت بند ک گویا کې یو قسم پوزبند ورواچولو تیر سره څنګه چې دغه سخوندرګي ته ورچي بیا په نشیس کله تانت شیری علم دین کشید چې نه تانت یعنی نه توانت چې دی و نکړې شي د علم دین په پسر را کاږي ویس کی تان گردد گردی ان کسر مشید چې دغه مضبوط قصر مشید کم قصر چې چونه او گچ په لګیدلی یو مضبوط کړی وي تا نگردد گردیان قصر مشید چې دغه مضبوط قصر د الله تعالی د علم و معرفت دیت تو ناغین محروم ک علم های اهل حس شد پوز بند تا نگیرد شیر ازان علم بلند. وی د اهل حس دا علمونه چې دي چې صرف په محسوساتو باندې هغه علم چې داغي اثر زړه ته نه رسیږي لکه دا فلسفیان داغي علمونه وې داسې دي لکه پوزبند سخوندرګي ته چې دغه شی ورچولې دي چې هغه سنشي کولی چې دغه د علم بلند نه د الله تعالی د معرفت او حقایقونه دیو ونسکلی شي. دا درس دلته ختمه. وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.